بسم الله الرحمن الرحیم نن تاسو ته خایم چې څنګه کولای شئ چې د یو موبایل سکرین په بل موبایل کې اکسس کې یې ترلاسه کړئ. مثلا ستاسو ملګری دی په موبایل کې په یو سیټنګ باندې نه پوهیږي، موبایل کې یو آپشن فالولو باندې نه پوهیږي، موبایل کې داسې یو کار دی چې هغه ورباندې نه پوهیږي، یو اپلیکیشن انسټالولو باندې نه پوهیږي، یا د فیسبوک کې کوم سیټنګ باندې نه پوهیږي او تاسو ورباندې پوهیږئ. په دې ویډیو کې تاسو ته خایم چې څنګه کولای شئ چې دغه د هغوی د موبایل سکرین په خپل موبایل کې ترلاسه کړئ، وګورئ او هغه کار چې هغه غواړي ترسره کړئ تاسو وکولای شئ چې هغه لپاره ډېر په اسانۍ سره ترسره کړئ. دې لپاره به تاسو ته دوه اپلیکیشن پکار وي چې تاسو باید په خپل موبایل کې انسټال کړئ. یو ټیم ویور دی، بل ټیم ویور کویک سپورټ په نوم باندې دی. اوس تاسو ته خایم چې څنګه کولای شئ تاسو دغه اپلیکیشن انسټال کړئ او بیا په خپل موبایل کې کنفیګر کړئ، همدارنګه تاسو یو موبایل سکرین په بل کې ترلاسه کوي اکسس کوي. نو ما سره دلته دو موبایلونه دي، زه تاسو ته د زده کړې په خاطر باندې دغه دو موبایل نمبر اخیستی تر څو پورې تاسو ته وښیم چې څنګه کولای شئ چې د یو موبایل سکرین په بل کې ترلاسه کوي. همدارنګه تاسو کولای شئ فایل ټرانسفر هم وکړئ، یعنی عکسونه، فایل، ویډیو، آڈیو، همدارنګه هر څه چې وي تاسو غواړئ چې د موبایل نه دې ته ټرانسفر کوي نو ډېر په اسانۍ سره به وکولای شئ. نو زه راځم خپل موبایل ته تاسو ته دغه طریقه درښیم. نو تر ټولو لومړی چون ما په خپل دوړو موبایلونو کې دغه ټیم ویور همدارنګه ټیم ویور کویک سپورټ دوړه انسټال کړی دی. خو بیا هم تاسو کولای شئ که چیرته تاسو غواړئ چې لاړ شئ دا دوړه انسټال کړئ، تاسو به د دې لپاره پلے سٹور ته راشئ. زه راځم پلے سٹور ته، زه به دا انلاک کوم. تاسو به په پلے سٹور کې څه شی ولیکئ؟ ټیم ویور. ګورئ تاسو ته دغه لومړی اپلیکیشن چې کوم ښکاره کیږي ټیم ویور فار ریموټ کنټرول، نو تاسو به داسې وکړئ دغه بل دې نه انسټال کړئ. چون ما دلته تیار انسټال کړی دی نو دلته اوپن کولو آپشن ما ته راځي. همدارنګه تاسو به د ټیم ویور کویک سپورټ کوم چې تاسو دلته سکرین پر سر باندې ښکاره کیږي دا هم تاسو کولی شئ د پلے سٹور نه ډاونلوډ کړئ. دې لپاره به تاسو راشئ، دلته به ټیم ویور کویک سپورټ ولیکئ. ٹیم ویور کویک سپورٹ گورے دلتے ماتے اگر ریکمینڈڈ کی لسٹ کی راک گورے ٹیم ویور کویک سپورٹ دغه دوړه اپلیکیشن باید تاسو خپل موبایل کې انسٹال کړئ. خیال کسرنګ چې تاسو ګورئ دغه دوړه اپلیکیشن ما په دوړ موبایل کې انسٹال کړی دی. گورے دلته یو مهمه خبره ده، کچیر ته تاسو غواړئ چې ٹیم ویور کویک سپورٹ همدارنګه ٹیم ویور دوړه نه انسٹال وي، کوم موبایل سکرین چې تاسو غواړئ چې خپل موبایل کې اکسس کړئ، نو تاسو په خپل موبایل کې ټیم ویور انسټال کړئ. او د هغوی په موبایل کې کوم موبایل چې هغوی غواړي چې تاسو ترلاسه کړئ د هغې لپاره باید تاسو ټیم ویور کویک سپورټ هلته انسټال کړئ. او که چېرته دواړه انسټالول غواړئ نو د دې لپاره ښه ده چې تاسو کولی شئ د خپل موبایل سکرین بل چاته وښیئ یا د هغوی سکرین تاسو په خپل موبایل کې ترلاسه کړئ، وګورئ هغه کار پکې ترسره کړئ. زه غواړم چې دغه موبایل په دې موبایل کې ترلاسه کړم، د هغې لپاره به زه دغه کویک سپورټ په دې کې اوپن کړم. په دې کې تاسو ته یو آی ډی جنریټ کیږي، د هر یو موبایل آی ډی مختلفه وي، همدارنګه په وخت په وخت سره دغه آی ډی بدلیږي. تاسو به لږ انتظار ورته وکړئ تر څو پورې چې دغه آی ډی راښکاره شي. ګورئ دې موبایل کې دغه آی ډی ماته راښکاره شو. اوس دا بل موبایل کې به تاسو وکړئ کویک وبخې ټیم ویور به تاسو په دې کې اوپن کړئ. ښه، دلته تاسو ته څه وایي چې پارټنر آی ډی، تاسو به د دې پارټنر آی ډی چې کوم هغلته ده هغه به تاسو په دې کې انټر کړئ. د هغې لپاره به زه اووه شپږ اته پنځه شپږ څلور همدارنګه څلور صفر یو. ښه، دا د دې موبایل ستاسو د پارټنر موبایل هغه آی ډی شو، پارټنر آی ډی ورته ویل کېږي. نو بیا به تاسو وکړئ په دې ریموټ کنټرول بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. لږ به ورته انتظار وکړئ تر څو پورې چې دغه ستاسو کنکشن هغې موبایل ته لاړ شي او تاسو له هغه ځینه الله وکړئ. کله چې دلته تاسو ته دغه آپشن درکړه تاسو به الاو ریموټ سپورټ باندې دلته به الاو بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. لږ انتظار وکړئ تر څو پورې چې دغه سکرین په دې بل موبایل کې ترلاسه شي، اکسس شي. ښه، بیا به تاسو کویک سپورټ ویل سٹارټ کیپچرینګ ایوری تھنګ دیٹ ډسپلے آن یور سکرین، سٹارټ باندې به کلیک وکړئ. اوس به څه شي؟ اوس وګورئ تاسو دغه موبایل سکرین په دې بل موبایل کې ترلاسه کړئ. زه چې په هر کار په دې موبایل کې ترسره کوم نو هلته به هم ماته راښکاره کیږي. ګورئ لږ څه انټرنیټ ستونزه ده نو لږ څه درنیږي یا هم صحیح کار نه کوي. ښه، که یا په دې موبایل کې تاسو کوم کار کوئ نو هلته به راښکاره کیږي. که چېرته دلته له دې څخه تاسو کوم اپلیکیشن اوپن کول غواړئ یا هر کار چې تاسو له دې نه کوئ هلته به تاسو ته معلومیږي، یا د هغې موبایل سیټنګ تاسو ورځئ چې کوم سیټنګ کې کوم چینجز راوړئ هم تاسو کولای شئ. یا مثلا تاسو فیسبوک اوپن کولای شئ.
ګورئ لدې نه بیرته زه راځم دا بیرته بیک هوم زه راځم مثلا سیټینګ ته خلک څنګه چې تاسو ولیدل چې تاسو مکمل دی خپل ملګری یا د دوست موبایل کې تاسو هر کار تر سره کولای شئ سیټینګ وی اپلیکیشن انسټالول وی فایل ترانسفرنګ هر څه تاسو کولای شئ ډیر په اسانۍ سره وکړئ دا ضرور نه دی چې تاسو په شل متره کې اوسئ په هر ځای کې چې تاسو ملګری وي تاسو ملګری موبایل وي تاسو کولای شئ ډیر په اسانۍ سره ترلاسه کړئ ښه نو دغه ویډیو وا چې تاسو ولیدل چې څنګه کولای شئ موبایل په یو سکرین په بل موبایل کې ترلاسه کړئ که چیرې مو خوښ شوی ویډیو در سره لایک کړئ شیر یې کړئ که چیرته کومه پوښتنه لرئ په کومنټ کې ولیکئ همدارنګه که یوټیوب چینل ته نوي راغلي یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ اوس لپاره ښه وخت ولرئ الله مو مل شي.